السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. هیله لرم چې روغ او جوړ به یاست. ګرانو زده کوونکو، د لیک او لوست اسانه زده کړې په نوم کورس کې مو درته د سواد توري کې د صادق موضوع راوړې ده. هیله لرم چې یاده موضوع به مو خوښه شي. سواد، صادق، صادق، صادق ریښتینی یا رښتیا ویونکي ته وایي. صادق ریښتینی یا رښتیا ویونکي ته وایي. صادق ډیر اخلاصمند او مینه ناک دی. صادق ډیر اخلاصمند او مینه ناک دی. الله تعالی له صبر کوونکو سره ملګری دی. الله تعالی له صبر کوونکو سره ملګری دی. صادق تل د کتاب په لوستلو بوخت وي. صادق تل د کتاب په لوستلو بوخت وي. صادق یا رښتیني خلک نن سبا لیک پیدا کیږي. صادق یا رښتیني خلک نن سبا لیک پیدا کیږي. ګرانو زده کوونکو، هغه لغاتونه چې په یاد متن کې سخت دي اوس به یې درته وژباړو. لغات: معنا، بوخت، مصروف، بوخت، مصروف. صبر، حوصله، زغم، صبر، حوصله، زغم. کورنۍ، دنده. د سواد توري لرونکي کلمې بیلې بیلې ولیکئ. د سواد توري لرونکي کلمې بیلې بیلې ولیکئ. ګرانو زده کوونکو، د سواد توري کې مو تاسو ته 4 کلمې راوړي دي. لومړی کلمه به زه درته د تورو په بڼه ولیکمه، نورې 3 به بیا تاسو ولیکئ. صبر، سواد، ب، ر. دا 3 توري چې سره یو ځای کړو صبر کلمه ترې جوړیږي. صبر، سواد، ب، ر. دا 3 توري چې سره یو ځای کړو صبر کلمه ترې جوړیږي. نورې 3 کلمې صمد، حاصل، حوصله. دا به تاسو د تورو په بڼه ولیکئ. دوهمه برخه: د سواد توري لرونکي کلمې سره یو ځای ولیکئ. د سواد توري لرونکي کلمې سره یو ځای ولیکئ. ګرانو زده کوونکو، د سواد توري کې مو تاسو ته 4 کلمې د تورو په بڼه راوړي دي. لومړی کلمه به زه درته ترې جوړه کړمه، نورې 3 به تاسو جوړې کړئ. میم، سواد، ر، پ. دا 4 توري چې سره یو ځای کړو مصروف کلمه یا لغات ترې جوړیږي. میم، سواد، ر، پ. دا 4 توري چې سره یو ځای کړو مصروف کلمه ترې جوړیږي. نورې 3 کلمې منصور، صابون، اخلاص. دا 3 کلمې د تورو په بڼه لیکل شوي دي. تاسو به یې سره یو ځای کړئ او کلمې به ترې جوړې کړئ. ګرانو زده کوونکو، نن مو تاسو ته د سواد توري کې د صادق موضوع راوړې وه. لومړی مو درته متن تشریح کړو، ورپسې مو هغه لغاتونه چې په دې متن کې سخت وو وژباړل، او همدارنګه په کورنۍ دنده کې مو درته د سواد توري کې 4 کلمې راوړې وې. لومړی کلمه ما درته د تورو په بڼه ولیکله، نورې 3 مو تاسو ته کورنۍ دنده درکړه. په دوهمه برخه کې مو 4 کلمې د تورو په بڼه راوړې وې. لومړی کلمه ما درته ترې جوړه کړله، نورې 3 کلمې مو تاسو ته کورنۍ دنده درکړه. هیله لرم چې یاده موضوع به مو خوښه شوې وي. ګرانو زده کوونکو، د صادق موضوع ځان سره 10 ځله تکرار کړئ ترڅو په اسانۍ سره وکولای شئ لیک او لوست زده کړئ.